کړو تاسو د څه خبرې سره ناست یو کړو تاسو د څه خبرې سره ناست یو په ګودرستا د ملګري سره ناست یو او کدا ټول دنیا لاړه شي سپوږمۍ ته کدا ټول دنیا لاړه شي سپوږمۍ ته زو ته به دی ګورګوري سره ناست یو ډیر ښه او د پښتو په فطرت دومره کلک ولاړ یو د پښتو په فطرت دومره کلک ولاړ یو د وصال شپه د خلرې سره ناست یو ملګرو سلامونه نیک هیلې او ډیر زیات احترامات مینا محبتونه او خصاتونه ومنه خبرونه د غزلزار او زیم غازی نادان قدرمنو د کاپور ډیری د سیمی یو زلمی لیکوال یو خلی کوال شاجی ګل ګل سیب را سره ناستې کوي دویم ناستې دی یاد دی وی چې شاجی ګل سیب ډیر ښه شعر لیکي پښتو ادب او جبې د پاره ډیر هڅې کوي خو چاته معلومې نه دي ښاغلی شاجی ګل سیب څومره کار کړی دی څومره زیار یې کړی دی دا په پیله مرکه کې مونږ ویلي وو یو څو خبرې ورسره کوو بیا به دې کلامونه وو شاجی ګل سیب تاسو ته په دې خپله خپرونه غزلزار کې په دویم ځل هرکلی او مینه وي ډیره زیاته مننه او تاسو ته هم ستړي مشي او بخیر راغلی وایو چې تر مونږ را ورسېدی شاجی ګل سیب څنګه چې ما وویل چې دا زموږ دویمه مرکه ده ملګرو سره لږ ځان معرفي کوي هغې نه وروسته بیا کلامونه وو مننه جی بس همدغه تعارف چې د پېښور سره نږدې کافوډیری کلی کې پاتې کیږو او شاجی ګل ګل په نوم باندې ادب کې یاد یو دغه ملګرو سره زموږ تعارف وي صحیح ده شاجی ګل صاحب سره نوي کلامونه څه غزلې څه نظم چې څه هم زموږ ملګرو سره به شریک کړي ذات مننه ده مننه یو وړوکی غونته نظم به در سره شریک کړم او د هغې نه مخکې یوه قطعه چې قطعه داسې ده هسې زه کله کله سوچ کوم هسې زه کله کله سوچ کوم د واکدارانو کې انسان هم شته هسې زه کله کله سوچ کوم د واکدارانو کې انسان هم شته د چا بچو له نوکري هم نشته د چا بچو له نوکران هم شته مننه او د نظم عنوان دی تجربه خیر دی پنمر باندې که وسوځم د بل چا سوري لاندې نه ودرېږم خیر دی پنمر باندې که وسوځم د بل چا سوري لاندې نه ودرېږم زما په ژوند کې تجربه شوې ده مدام د ګورو ونو سوري لاندې پر کوټه بوټه ودا نشي کولای ډیر ښه نور بس ډیر مننه جی غزل نوې غزل او دا غنه مخ کې سو دو شعرونه چې دومره غمونه تیروم په خپل زړګي اوازې دومره غمونه تیروم په خپل زړه اوازې لکه چې غم لا پیدا شوی یا مزه اوازې ډیر ښه او مینا دې سره خوري جړا مو هم یو ځای ونکړه مینا دی سر اخری جڑا مو هم یو ځای ونکړه حل ته هغه आवाज جاړي دل ته ځای आवाज ډیر مننه او د غزل مطلع غزي نوې غزل دی چې اوس لدغه غم امرم یوازې کیږي هاي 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 اوس لدغه غم امرم یوازې کیږي کما پرې خودو نو غم یوازې کیږي ډیر ښه ډیر مننه او زه په دې خبرو چرته پوهېدم زه په دې خبرو چرته پوهېدم چې محفل کې سړی هم یوازې کیږي ډیر ښه ډیر مننه او چې یوازې شي نو بیا ورته یادېږم چې یوازې شي نو بیا ورته یادېږم خو غم دا دی چې یار کم یوازې کیږي ډیر ښه یار ډیر مننه چې یوازې شي نو بیا ورته یادېږم خو غم دا دی چې یار کم یوازې کیږي او ته یو څو قدمه سره سره لاړې ته یو څو قدمه سره سره لاړې مانه چرته اوس قدم یوازې کیږي ډیر ښه یار او کله کله پزان زړه د سړی سوځي کله کله پزان زړه د سړی سوځي کله کله سړی سم یوازې کیږي کله کله پزان زړه د سړی سوځي کله کله سړی سم یوازې کیږي او مقتدا چې دامه ووره کدا ګل غوندې خایسته وي دامه ووره کدا ګل غوندې خایسته وي خو بیمینه بنیادم یوازې کیږي ډیر مننه
زمنګ ملګری دی شاهجی ول سے جی تاسو چې ما وخت ذکر وکړو ها بلا مدینه راته لګیو چیر ما ته په شاعر باندې کلام ډالې کې جی جی بخشو پول نصیر جان جی جی نو نصیر جان د پاره څه شیرونه وایې راته ما په دواړو سترګو نصیر جان رو ته دی زما دغه د غزل نمخ کې یو دوه شعر ډالې وی چی جذبي چې د لفظونو جامع واغوندې پیکشي جذبی چې د لفظونو جامع واغوندې پیکشي میندې يم محسوس مې کا وینا ضروری نه ده او غزل کې تغزل په فن او فکر را پیدا کا غزل کې تغزل په فن او فکر را پیدا کا د داد د پار سپکه د مولا ضروری نه ده مننه او د غزل مطلع سو شعر کرا ته یاد شو چی یا نره سړی کشی یا درد شی پزیګر مازیګر یا نره سړی کشی یا درد شی پزیګر مازیګر چستا د چم پلار زم رازم هر مازیګر ډیر خیر او لدغه وجه دراتلون کې انتظار نه کوم لدغه وجه دراتلون کې انتظار نه کوم تیر زل میں ہم یواز تیر کو دا اختر ماجیگر او دخکلو چم کی اکثر دو خبر ڈیری کی گی دخکلو چم کی اکثر دو خبر ڈیری کی گی سوک پچکر راضی پچا راضی چکر ماجیگر ڈیر خیر ڈیر مننا دخکلو چم کی بچا جی تا ڈالے وی جی چھ دخکلو چم کی اکثر دو خبر ڈیری کی گی سوک پچکر راضی پچا راضی چکر ماجیگر او زمون د جانان کله مونږ نه دومره فاصله کې پروت ته د جانان کله مونږ نه دومره فاصله کې پروت ته سحر چې و زم نو ورسم مازیګر مننه او مقتدا پکې چې عمر دې مشهد گل نور دې الله گل کزویا عمر دې مشهد گل نور دې الله گل کزویا مور ما ته د غشان دوا کوي سحر مازیګر ډیر زه ته مننه ګل سم نور کړه سې یادی نور بم د توې ما یو غزل نوې غزل په دې موبایل کې برا سره وی شروي بسمه سر کې لګا پاتې و د خپونه می ساتلې و سر کې لګا پاتې و د خپونه می ساتلې و نور می ساتلې و خو لګا می ساتلې و ډېر مننه او زهم په زړګي باندې داغلې وم خو غلې وم زهم په زړګي باندې داغلې وم خو غلې وم دا هم سویل لراغلی وا خو غلی وا ډیر مننه او کمزینا چې مینزی نو هغه ځای کې وینزی کمزینا چې مینزی نو هغه ځای کې وینزی ویني خو به خود وینو چې مینا موبایل لی وا او یو خدا موسم قسم دې سم سړې به حال کی یو خدا موسم قسم دې سم سړې به حال کی نن می د توبې د پاسا ستالاره ساره لیوا ډیر خیر او زکه د هوس د زناور خوراکه شوله زکه د هوس د زناور خوراکه شوله پیغله د دې دور د حیا هزار وهلی وا ډیر خیر او مقتدا چې اوخ کې پاکوم پرستا د لاس رومال ملاس کې دی اوخ کې پاکوم پرستا د لاس رومال ملاس کې دی گل دی پی جوڑ کڑے او ناما دی پی لکھلی وا بیر بیر مانا مشاجی سے پیغام لبائی خیر کی پیغام امداغا چھے دلویو لویو خلقو لویو لویو خدمتونو پزے دوڑو خلقو وڑو وڑو ضرورتونو پورا کئی اللہ بستا سلوی لوی حاجتونو سر تاورا سی والسلام دیر زیادت مانا قدر منو دا مونږ سره د کاپور ډیری د سیمې خاغلی شاهجی گل گل سی په دې مرکه کې مونږ سره ګران ملګری زیشان باچا هم ناست چې پوره یو کال پس زموږ په دې سکرین باندې مونږ سره راغی د دې هم ډیره زیاته مننه کوو چې مونږ سره رالی زما سره دا ټول ملګري په دعاګانو کې یاد ساتئ خاد آباد بریالي اوسئ د الله په نام